کلم عمران خان رها کیږي دا به د ورځې روزي کد شپې یاره جانس لاله دا رته زه ویم کنه که د ورځې روزي او که د شپې روزي کنه خو توبه استغفار چې زه ویم پته نشته چې په پاکستان کې به څه حالات وي ا خبر ټیک ته چې ډیرو خلکو ته پته نشته چې عمران خان به کله رها کیږي خو دا لفظ چې کوم دی لفظ عمران خان رها شو نو زه ویم اوس به م ستا په دې ویډیو باندې که چېرته د پی ټی آی ورکر وي نو په هغه باندې به رسې هغه غونې به پې زیک زیک شوي خوشحاله به شي ډېر زیات په خوشحاله شوي نو دې السلام علیکم زه یم جانس خان تاسو ګورې دې وخت کې د مردان آواز دوستانو موږ ګورو نن سبا ډېر زیات په سوشل میډیا باندې د عمران خان دغه یو خبر راځي دغه عمران خان نرهای شو دغه عمران خان ونیولې شو دار په دې کیس کې ګیر شو دار په دې کیس کې راووتو نن ناسته چې کم دی یو خوږ درنور ناسته دی موږ ګورو اکثر چې دا د عمران خان ډېر زیات غټ سپورټر دی او چې کلم د عمران خان داسې یو خاص غونته خبر راشي نو دته چې کم دی په واټساپ خلک کارونه کوي چې باید عمران خان دا خبر موږ ته را ونه رسېدو د عمران خان دا خبر رانلې په هر حال چې کم دی څومره خبر د پی ټی آی راځي په هغه باندې چې کم دی ډایرک موږ سره چې کم دی نوید خان دغه ویډیو شیر کړی ډایرک او هغه ویډیو چې کم دی ډېر زما هغه رونه ګوري کم چې د پی ټی آی سره تعلق ساتي او کم چې عمران خان سره مینه ساتي نوید بھائی یو جهان مننه تاسو موږ لا په دې لنډ تنګ وخت کې ټیم راکو یو جهان مننه په پروګرام کې تاسو راکلې اول خو په خپل کلی علاقه جانس بی تا ته هر کلی ویم او بیا ستاسو همت ته هم داد درکوم چې را په دې سخت گرمی کې د پشکال په دې میاش کې دي دغه ځان زما خوال را ورسو او مایک دی راوړو نستا یو جهان مننه نوید بیدار ته ویم منګه ګورو دغه شانتې د عمران خان دکه یو آواز کیږي او دغه آواز یو شعر عمران خان رهای شو خاله چې کوم د ډارک غوږ کې دي چې را څنګه رهای شو پته نه لګي آج کم د عمران خان در ہے کہ دوس انجام شتا یا روزی یا پجیل کې دی یا کم ځای کې سم معلومات خو تاسو ته کنه او جانس لالا دا معلومات خو بز تاسو ته دا وی مچ دا معلومات خو په الحال ایم پی ایم نه تم نشته چې کم د هغه سره ډیر نږدې دي او د رهای چې کوم خبره ده نو زه دغه یو سوچ کوم او زه ویم سیاست مونږ اکثر د پی ڈی ایم د مشرانو نو اوریدل چې را عمران خان په سیاست نه پویږي د ټول عمر کرکټ کړی دی خو ما یو خبر پرون واورېدو چې یاره نون لیگ اوس کوشش کوي چې یاره جدید چې کوم سیاست دی چې په نوې طریقه باندې خلک سیاست څنګه کوي نو اوس کوشش کوي چې د پاکستان تحریک انصاف نه دغه طریقه کار یاد کړي نو سیاست د پی ڈی ایم هغه د خاورو نه ولې لاندې شو ځکه لاندې شو چې څومره هغوی عمران خان له تکلیف ورکوي او زه ویم چې دا خبر ټیک ته چې ډیرو خلکو ته پته نشته چې عمران خان به کله رها کیږي خو دا لفظ چې کوم دی لفظ عمران خان رها شو نو زه ویم اوس به م ستا په دې ویډیو باندې که چېرته د پی ټی آی ورکر وي نو په هغه باندې به رسې هغه غونې به پې زیک زیک شوي خوشحاله به شي ډېر زیات په خوشحاله شوي نو دې یو لفظ هم الحمدلله دغه چې کوم د پی ټی آی ورکران دي نو د عمران خان سره نورم دا هغه محبت سیوا کو نو پی ڈی ایم والا که عمران خان سے په جیل کې ساتي کنه نو د هغه مقبولیت کې نورم سیوا والے راضی او هغه چې کوم سیاست د دوی سره وکو نو ان شاء الله ولزی چې را روان وخت کې به دوی ته پته ولګي چې را موږ سره عمران خان سے څه چلو کو نو درې هاي خو تاسو ته ما په ایڈوانس کې وی چې په الحال ایم پی ای منه تم نشته دی چې بھائی عمران خان سے بکل رہا کیږي خو چې کوم اپڈیٹ مونږ تراشي او کوم نیوز مونږ ته راشي چې هغه زمون خو دسي سوشل ورکری ده خو دومره خاص نه ده خو هغه غټ غټ صحابیان عمران ریاض صاحب شو یا نور شو یا نور شو چې د هغوی سره ډایرک دغه غټ کسان چې کوم یغوی سره لینک وي نو د هغې نه هغې خبر را وباسي هغوی شیر کړي نو بیا مونږ هم د عوامو سره دغه خبر شیر کوو نوید بل راته دا خبر وکړه لکه موږ ګورو چې دا شان عمران خان په جیل کې دی د جیل هم خاص پاتن لګي ستا خبر چې کوم مینه ایم پی ایم پاتن لګي دا اوس دې وخت کې په څه کیس کې ګیر دی او کیسونه خو او جانس لاله څنګه چې موږ د عوامو سره یو بدري ورځې مخکې دغه خبر شریک کړو چې عمران خان صاحب باندې اخیری دغه چې کوم د نکاح عدت کیس وو نو هغه کې هم بری شو یو کیس هم په عمران خان صاحب باندې نو اډیاله جیل ته د بشرا بیبي چې کوم د هغه سکیورټي ده د هغې چې کوم کسان دي هغوی باقاعده تلي وو اډیاله جیل ته بشرا بیبي راوستو د پاره خو چې دوی وکتل چې یاره عمران خان صاحب مقبولیت چې په سیکنډونو په حساب سره د اډیاله جیل مخې ته کارکنان موجود وو نو هغوی دا سوچ وکړو چې بای دا سړی خو
کمونګه پری خو دو نو څنګه چرانا سنا الله دا خبره کی چیر کچری د پانسی خبر راضی چې عمران خان سی ابدا سوچ کړي چې پلان کې له بس زا ور کوم ډنګری له بس زا ور کوم ډنګری له بس زا ور کوم نو اولنې نوم رانا سنا الله صدا یاره د جبی دا اولنې نوم پکې زما دی پانسی کې پوه شو نو مونږه څنګه عمران خان ری هاکو نو دغه کوم یو کیسم پینشته دی او دغه کوم کیسونه دي څنګه چې د 200 کیسونو نه وته دغه اخیره د نکایت دت کیسو په هغه کې هغه هم بری شو خو بیا پی تقریبا د 9 مئی په هغه ورځ باندې درې سلور مقدمات ور واچول چې عمران خان سه مونږ ریحان کو بل خبر هم دا کنه اداره ته چې کلم عمران خان ریحا کیږي دا به د ورځې روزي کده شپې یاره جانس لاله دا ته زه ویم کنه کده ورځې روزي او کده شپې روزي کنه خو توبه ست غفار چې زه ما پته نشته چې په پاکستان کې بس حالات وي صرف اور صرف زه هم چې ستا به دی ویډیو سوک دی وخت کې دا ویډیو ګوري کنه نو هغه به په کمنټس کې وای چې کورزي او کشپي دلته کې د سیوی چې څنګه د نکایت د کیسو کنه نو هغه کې مونږ مخ کې نه دا قوم خبردار کړو چې عمران خان سه بنن ریحا کیږي نو یو خو هغه دا کده شپې شپې ویس یو چاته پیریانو تم پته ونه لګیا ځاله خبره ده ماشومان هم ریحیږي په خوده مې قسم یې کنه چې بشتره به خلق بریک دی او په اغوستو جامو کې او چې کمی پیزار مخې ته پراتی په هغه پیزار کې بروانی کې او تر هغه ځای پورې بزان رسی چې تر کم ځای پورې هغه وس رسی دی کې بغرو ز شپنی چې سټې مم دا आवाज وشو چې عمران خان رها شو او را مخامخ شو ته به د خلکو جنون دی ویني د سره چې کله عمران خان رها کړ شي دا غه نه پس چې هغه کم ډیر سیاستدان دی هغه پټه والا نو زم دا غه بجه کم دی ته به 105 د مخ ته خېږي کې شي دا 115 نه بس د سینه دا څنګه چې اغلا په جیل کې دی او دغه سیاستدانانو سره دا فکر دی چې بای زموږ سیاست هم ختم او مونږ پریدیم نه نو دا لفظ هم چې کله په سکرین باندې راشي چې عمران خان ریحا کیږي نو په هغه ورځ باندې هم د پی ډی ایم چې کوم کسان دي نو په هغوی باندې قیامت وي ځکه چې وای نن پتا او سبا په ما عمران خان صاحب خو یو داسې سړی دی چې هغه وایي چې بای زه انتقامي سیاست نه کوم ما سره چې چا سم وکړل زه پی سبیل الله د الله د رضا معاف کوم خو اسنګه وای چې پرې خودل خو د یو هم نشته دی ځکه که عمران خان یې نه پرېږدي که نه عمران خان یې معاف کوي نو دلته کې دا قوم نه معاف کوي دلته کې هغه ایم پی ای مینې چې د هغوی د ماشومانو سره تشددې وشوې د هغوی د کاروبارونه تباه او برباد شو په څه خبره باندې تباه شو جانس بله زه تا ته ویم په کومه خبره باندې د هغوی کاروبارونه تباه شو د هغوی وړو وړو ماشومانو بچو ته ټارچر شو هغوی ته تکلیفات ورسېده په کومه خبره ماشوم بچي د سیاست نه خبر دی چې انتقامی سیاست کم تکې چې د عمران خان صاحب د کینې او د بغض د وجه ته یو وړو کې ماشوم چې ته د هغه نم انتقام اخلي نو پرې خودو خو د یو هم نشته دی ډېره مننه دوستان تاسو کتل دغه نوید خان ارمانی چې په دغه پیجونو باندې دوه ځای کار کوي یو د کرکټ ډېر زیات شوق ساتي بل د عمران خان چې کوم خبر ډایرک راځي نو هغه تاسو ته شیر کوي پر خل خبره کوم دی وخت د عمران خان چې عمران خان کلم په دغه جیل کې دی دغه نه د خیر خبر راځي نه چې کوم دی د غم خبر راځي هیڅ پته نه لګي موږ خپله لګي چې هر پلان کې جیل کې دی هغه چې کوم دی خلکو ته پته نشته چې کوم جیل کې دی پر خل مانه خان په کې دا پښتنو کې چېر دا په در ورځي کله ریحای کې کرشپې خو زه د هم کده شپې 12 بجې مریحای شي او دغه شانته کې دا دوه کلنه درې کلنه یو ماشوم هغه په سوزنی کې هغه تم پته لګي زه مغم چې کوم د خپل سوزنی وشلې د خوشحالي د لاسه به راپورت شي کاغه نه پلار ورته مور به چې بچي راځه چې بار دی باسمه یو انتقام را للی اجي دغه پیغامات تاسو اوریدل منګه ګورو چې عمران خان کلنم په جیل کې شوی دی نو دی خو تیل ګرانیږي وړه ګرانیږي چینه ګرانیږي ورسته ورځ چې کوم دی اریو سیس ګرانیږي خو اخر غریب کیس غریب بیا هم په دې انتظار کې دی چینی دم ګران شي خیر دی وړه دم ګران شي خیر دی هغه اوبه هم ورته ګرانې کړ دي ځکه چې مخکې د اوبو کم بلدلو هغه هم ګران کړو هر یو شی ګران کړو خو بیا هم خپله تمه او خپلې سترګې نیولې دي چاته دي وي رو بوزي ځوان رو بوزي ټیګر نو موږ کوشش کوو چې یاره دغه انسان زر ته زر رو ځکه چې د مل حالات دسې دي ورځ په ورځه هغه کمزوري کېږي زما ماشوم نن که وګوري هغه په 15 شپږم کې سکول پرې ځان د پاسپورټ بندوبست کوي څه وجنه کوي چې زما پلار دلته غریب دی ما پلار سره چې چاته سوال وکړي د هغې دون چې کوم د تعلیم نیمه کې پرېږدي ځي نو تعلیم نه چې کې محرومه شي هغه دغه شانتي د سره پاره چې هغه هر یو څیز ګران شي نو خامخا تعلیم د دې وجه چې کوم د انسان پرېږدي د دې وجه چې کوم د هغه ماشوم بې تعلیمه شي څه وجه دې خوا ګورو چې زما مور او پلار چاته لاس ونه نیسي د څه محتاج نه شي
استاذ مرگر جانس خان لیزاز رکی بیلا فامان.